ته د ری مرچل سریال ادا کار شاهین د ژوند په اړه لنډ معلومات. شاهین چې اصلي او پوره نوم یې محمد قرآن فراد دی، نو په نن ویډیو کې به درته د ژوند په اړه لنډ معلومات درکړم. نو د ویډیو تر اخیر را سره پاتې شئ او زموږ یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کړئ چې زموږ هره یوه نوې ویډیو تر تاسو پورې در رسیږي. نو راځئ چې شروع کړو ویډیو. ملګرو، محمد قرآن فراد په 26 اگست 1983 کال د ترکیې په ارزیکین ښار کې پیدا شوی. دی په لومړی ځل په 2010 کال کې د درې مورچل سریال کې راښکاره شو چې اوس یې عمر 34 کاله دی. دی یو د بریالیو تلویزیون اداکارانو څخه دی. نوموړی 5 فوټه 6 انچه جګوالی لري او وزن یې 4.5 کیلوګرامه دی. د سترګو او ویښتانو رنګ یې تور دی. د پلار نوم یې دیمیر دی. کوم ورور او خور نه لري. تر اوسه پورې بې واده هم دی. اوس مهال د ترکیې په استنبول ښار کې اوسیږي. ملګرو، محمد قرآن فراد په 5 نورو سریالونو کې هم کار کړی چې تر ټولو مشهور سریال یې درې مورچل او خوږ مرچ سریالونه دي. نوموړی په ټلویزیونو رسنیو کې هم فعال دی چې تاسې په فیسبوک، انسټاګرام، یوټیوب، ټویټر او ورسره په ټیک ټاک کې هم پیدا کولی شئ. او اوس به یې راشو د ده د خوښې شیانو ته. د خوښې خواړه یې د چرګ کباب دی. د خوښې رنګ یې اسماني او د خوښې ځای یې په ناروې کې د سویل بورډ ټاپو دی. او د خوښې سپورټ یې ټینس بال دی. او شوقونه یې لوبې کول، لوستل کول او سندرې اورېدل دي. او اوس به یې راشو د ده سرمایه ته. نوموړی 5 میلیونه پورې سرمایه لري. د 8400 مشهورو تلویزیون اداکارانو په لیست کې ځای هم لري. دی د اګست په 26 پیدا شوی او په همدې ورځ 531 نور مشهور کسان هم پیدا شوي. او ورسره په کوم کال کې چې دی پیدا شوی، نو په دې کال کې 6146 مشهور کسان پیدا شوي. نو راځئ ملګرو، اوس یې راسره د 2022 کال نوې انځورونه هم وګوري. نو ملګرو، د نن ویډیو مو تر دې ځایه وه. که ویډیو مو خوښه شوې وي نو لایک، کمنټ او شیر کول مه هېر نشي. تر بیا د خدای په امان.